څلور کارونه هیڅکله مه پرېږده. په دې کارونو باندې ځان مصروفه ساته. اول شکر کول د انسان نعمتونه زیاتوي، او که شکر نه وباسي نو نعمتونه دي کمیږي. الله پاک فرمایي که انسان شکر وکړي زه یې نعمتونه نور هم سیوا کوم. دویم ذکر کوه. همیشه خپله ژبه په ذکر باندې مصروفه ساته. ذکر د انسان په ژوند کې ډېر برکت راولي. که ذکر ونه کړې نو محرومیږي دي. الله پاک فرمایي ته زما ذکر وکړه، زما عبادت وکړه، زه به خپل انسان یاد ساتم. دریم دعا د مؤمن وسله ده. دې د دعا غیبي مرسته ته نشي ترلاسه کولی. پاک فرمایي ته مانه دعا وکړه، زمانه وغواړه او زه خپل انسان له ورکومه. دعاګانې ډېر طاقت لري. کوم یو انسان چې د زړه نه الله پاک ته دعا کوي نو داسې کېدی نشي چې الله پاک ورته هغه سوال یا هغه دعا قبوله کړې نه وي. او بس انسان چې دی هغه بې صبره دی. یقین سره الله پاک نه دعا وغواړه او بیا صبر وکړه، الله پاک به ستا هر دعا چې ده هغه به قبلوي انشاءالله. او څلورمه ټول نه اهم خبره دا ده استغفار دی. نوح علیه السلام خپل قوم ته څه ویلي چې الله پاک نه بخښنه وغواړئ. هغه غفار، بخښونکی او مهربان دی. امید لرم چې ویډیو به ستاسو خوښه شوي. الله په امان.